اجي صاحب تو روشه چې دا غمزکه په باره شه ته د میشټول خلک په مخ شوې چې آیا دات په شزړ بند ور کول غواړي دا بالکل په شزړ ور کوم او دا الله کړدا چې دا الله کړ سمرا په جوړېږي السلام علیکم زین شکور رسول تو سه ګوري بنو ریپورټرز قدر منه رغلاین نه پیرات ماما خیل تا دا زی شه دا یو جماعت تا وړی کا غند جماعت کای دا د الله پاک کړدا او د دې سه مسله مسائل دي د جماعت سه ضرورتینه دي چونکه میش خو ترتیب میں داغا دا چھ جماعت سمرا ویڈیو وی پدا چھ لرے لرے کلیے شا جماعتی نہیں بے میش ہر یو جماعت تاگ ممکن نوی نو میش ترتیب میں دا سدا چھ ویڈیو پر وہ غوڑی پر واتس ایپ بندے بیا میشو تا اپلوڈ کو خو چونکہ ضرور غلا ہوں دا زیش نرا یو دو پروگرامی نا بی داغا سے ضرورت مند خلق اولا اس سے میش سارا موجود دے دا جماعت اولا اغنا بے پتا کئی دے کلی سے مشرون یا موجود دی دیئے سارا پشتنا گئی چھ سے ضرورتی نا دی جماعت اسلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شاہ پیس سے بس متویہ چے تو سے دے جماعت ٹوٹل ضرورتی نہ تو شاید شاید معنی زم میں تشتر ہو شکر بو شکر بھائی دا خدا سے ضرورتی نہ دی چلا کامیر دا جماعت چ کیم دا 2008 چ جڑ شو دا کنا 2008 چ جڑ شو دا مخ شو تعداد دے مرکم او اس چ تعداد چ کیم دا آغاز یوت تا لکمیر دے مزدیگار مشوم مختتان سبو جماعت چ کیم بھی زنا خلق بار وی لوڑی زنا تزوی نہیں چ ودری ری بل 70-80 طالبان دے کم جماعت چکیم دا تانگ دا میری لش کی استرائی تا امیر پشے کائی شاہ و بل دا مسئلہ دو دواما چی داگا ٹینکی چکیم دو عرصہ دا پوست ٹینکی پا پراتا تقریباً لاز دویلاس منہ ایبو پا گیٹ ٹینکی لش کی دا سے پا روالا شاہ لکا دا لاز دویلاس منہ ٹینکی چی پا پراتا دا ڈاکشی لکا اینی ٹیم دے پورا دے خطرے سبب جوڑے دا شی کنا ویلے چ دا یو گڈر دا لون دے واو گوری پ گڈر من دے پرتا دو خو میر دا سی زویش تانا وے گوری چ دو پ گڈر بن دے پرتا دو شا دا قدر من تو سے وگوری چ دا غاٹا ٹنکی دو پلاسٹکولا خو پ دغ گڈر بن دے پرتا دو اس دی وی چ چون کی چا کلا ڈاکا شی دا گڈر دے مر پ زون ش مضبوط نہ دا کدای شی صدا سے نقصان جوړ دا ټولو نہ وان دا لگا دا ڈاکا شی بده پر بیری خو لگا دا سے زرو زوی شتانا چ میڈیا بل زوی جماعت تے پر اکشدا یودا دے اللہ کیر دا ټول خلک تل قدرې سلې کلی خلک منځ تر درې می سبق تر درې می پر امیر اس تو سے سارا چ دا ڈاډی خبره دے اوخلا تو سے سارا پ موقع سے مر فنڈ شتا لکم پن خوشتا دا ہو دس میڈیا سو تا خولی چ اندازن سمر پ لگے لکم میر کا دخ طرف تو گوری کا دخ طرف تل کلا سے لا کنا بوند پلا گیری وہ کام نہ پلا گیری تو سے سارا سمرا یار امیر سارا دیم رلیاس گیو تشتان اندازن یار خدا سے 10-7000 میٹھ لے کڑی دی لگا شا شا بس انشاءاللہ اللہ پاک پہ برکات پہ شاہ چاہی دا دے اللہ پاک کیر دا شا شا قدر من دا غا جماعت شا دی خبرہ اکڑلا چے پدا شا یو دا مسئلہ دو چے دا غا باتروم یہ چے دا بالکل دا سے لگا رگو شا شو دا پا باتروم من دے پوسیا ٹنکی پرتا دو دیر پا خطرہ شا دا اچھا ایس دا دیے چکیم تعمیر کول غوڑی یو ہو دا غا دے جماعت بیک سائڈ تا ایوال یار تیرا شوی دو ایغ سرا ایخ طرف تا کیر دا دا غا زوی چه دا دا غا خندکای دے جماعت اللہ دیئے وی چه پدا بندے کمیش پیلر چگے کو و غیر خندک را سدا سے یو چات پوچائی پوس یو دا غا میش سرا اپشن دا چه دے دغ جماعت لیش کی توسی ہوشی دوا ما دا غا خبرا چه دا غا پسائیڈ شو سرا مزکا دو دے دغ مزک مالکیا میش سرا موجود دا آغا وی چه زا دا غا مزکا ورکاول غوڑو خو چونکہ دے مو اخپل دا سے نیرا بیا واسطو فیک میں نشتا دا چھ زتا میر یاو تا پوکو و اخپل طرف نا دا غا شے چھ سیمرا مار لے جماعت تا دین نا کول غوڑی پدا چھ دا میں دے میر براخا دو چھ پاش دی سیمرا یغ کئی دا غا شا یہ دل کدا زیاد دو تا واقف کڑا دا جماعت تا پورا شا دا غا وی چھ دا غا دے پرش او دا باتروم دا دے او دا سے زوی دا غا یا دا غا سڑی او تا واقف کڑا دا نو دا غا دے پورا میشتا دا سے ڈونرز پچار دی دا سے دے اللہ اولا خلق پچار دی چے اللہ او دے رسول پر نوم بندے پیسے الوان دی او پیسے ورائی نو دا سے الحمدللہ ڈیر خلق شتا میش لیدلی دی او یو سال بیا میش دا غا ریکویسٹ کئی اجی صاحب تو روشا چے دا غمزکے پا بارے شتا دے میش ٹول خلق پا مخش ہوئی چا آیا دا تا پا شزڑ بندے ویر کول گوڑے دا دا بالکل پا شزڑ ویر کون او دا دا اللہ کر دا چے دا اللہ کر سمرا پا جوڑے جی دے ایگے پو دے باغ بندے چی کیمہ دا ایس قسم اتراز دے تو سے مزکا سیمرا دو دا وے تقریباً چار کرنال بھی چار کرنال چی تا سیمرا شای ویر کرنال چی کا درے مر لیر سی کا سلیر مر لیر سی دا زالا رضا دے پرا ویر کوایش شا او بیر کون یا درے سلیر مر لیتا اتاری جماعت بیا کشلا میش دال دے میش پستر شا کا بیا اندائی پورا بیا ضرورت کدی بیا زبیا تا یوری
شاداغه مزکه تو په گوشی دو کا زې وډینه دو در سره نه زې نه مرسته خو بیس سالې وډینه دو خو مانه دې مې مېر نه را وډینه دې در سره رازو دي مې خصام دو دا مې مېر د سوله چې وېچ بالکل اچي خدای کیر په اخیرې مشته منزيره دو صحیح دو بس الله دا جزای خیر ورکو قدر منه اس مزکا ملاو دو جماعت تا چار مرله یا تین مرله جسم را جماعت تا پچار کېږي اس مشتا چې کیما دو جماعت جوړولې ده پورا فند پچار ده پیسې پچار دي چونکه دی سره دمرا واسیرا سی کا سون نشتا دا سه سایت شه اطراف شه 7-8000 10000 روپے دی چاندا او کو ا بندے ہود جماعت وڑی کی وڑی کی ضرورت نہ سارا چلے شی نو دغه دے پورا دا سه غټ ڈونر پچار دا یا غټ ڈونرون پچار دی سے کیا رابطہ کول غوڑی مشو دے دی نمبر یا ور کو پو ویڈیو بندے خپل نمبر وا ور کو سخو کلے دا حضرت دے نہ پوہی گم نو خوشالی پکی دلائی دلائی پرتی دی سمر خوگی ہر نعمت دے نہ پوہی گم یا بادشاہان و فقیران ور ترا درومی دا جنت نہ ہم اچت دے نہ پوہی گم